السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. د حماسي کاروان د ګروپ ټولو ملګرو الله پاک مو روغ جوړ لره، الله مو حافظ و ناصر سه. بعضې مسلمانان وروڼه پوښتنه کوي چې د ایران او د اسرائیلو د امریکا جنگ دې ته په احادیثو کې چیرته اشاره سوې ده که نه. نو مسلمانان ورونو یو حدیث چې د عباده ابن صامت رضی الله عنه حدیث ده، چې هغه حدیث امام طبراني رحمه الله په معجم الکبیر کې هم راوړی او په معجم الاوسط کې هم راوړی ده. هغه حدیث مرفوع حدیث ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم داسې وایي: اذا رأیتم عمودا احمر، کله چې تاسې ولیدله یوه ستنه سره من قبل المشرق، د مشرق طرف نه یوه د اور ستنه راپورته سوله، فی شهر رمضان، د رمضان په میاشت کې، فادخروا طعام سنتکم، نو تاسې د یوه کال خوراک ځان ته جمع کوي، فانها سنة جوع، ځکه دا د قحطۍ کال ده. دا حدیث امام طبرانی رحمه الله په دواړو کتابونو کې راوړی. علامه نور الدین السمهودي الشافعي رحمه الله د مجمع الزوائد په 5م جلد کې 5م جلد 28مه صفحه یا په بل حساب باندې 2980 نمبر حدیث ده. نو هلته دا حدیث ذکر کړی ده، عنوان یې داسې ورته کېښودلی ده: باب ادخار القوت. په دغه عنوان باندې امام طبرانی رحمه الله راوړي. خو بیا د لیکلي دي وفیه ام عبدالله، د دې حدیث په سند کې یو څوک ده ام عبدالله ابنة خالد ابن معدان نومیږي، ولم اعرفها، دا نه پیژنم، وبقیة رجاله ثقات، د دې حدیث نور رجال ثقات دي، صرف ام عبدالله پکې نه پیژنم. دا یو. دغه حدیث د دنیا مشهور کتاب الفتن د نعیم ابن حماد الخزاعي المروزي رحمه الله، چې همدغه د اخبارو د قیامت یا د مهدي علیه السلام د راتګ یا د قیامت نه د مخکې راتللو کمې علامې چې دي، هغه دغه کتاب کې ذکر دي، کتاب الفتن د نعیم ابن حماد الخزاعي. هلته هم همدغه حدیث ذکر کړی ده. حدثنا عبد القدوس عن عبدة بنت خالد بن معدان عن ابيها، به حدیث همدغه نقل کړی ده: اذا رأيتم عمودا من نار، که تاسې وستنه د اور ولیدله چې د مشرق نه راپورته سوله، د رمضان میاشت ولا په اسمان کې راپورته سوله، نو تاسې دغه کال د قحطۍ کال ده، تاسې کوشش وکړئ چې خپل د یو کال خرچه ځان سره ذخیره کړئ. دغه کتاب 103 صفحه ده، 652 صفحه ده، لمبر حدیث ده. همدغه حدیث امام جلال الدین سیوطي رحمه الله هم په خپل کتاب کې راوړی ده، جامع صغیر کې. امام سیوطي په دې کتاب کې حسن او صحیح احادیث راوړي. بیا دا حدیث هلته راوړی ده: اذا رأیتم عمودا احمر من قبل المشرق في شهر رمضان فادخروا طعام سنتکم فانها سنة جوع. د رمز د هغه ورکړی ده، د حسن، چې یعنی دا حدیث حسن حدیث ده. کومه خبر چې امام هیتمی رحمه الله په مجموع الزوائد کې کړی ده، د لیکلي دي وله شواهد. صحیح ده، دلته دا یوه ښځه پکې ده، دا معلومه نه ده په سند کې، خو دا حدیث بیا دی وایي چې شواهد لري. بیا امام سیوطي رحمه الله د هغې هغه شواهد راوړي دي، یعنی مطلب دا چې دا حدیث قابل د استدلال ده. اوس دلته خبره دا ده چې ایران په مشرق کې راځي او د ایران غرب طرف ته مدینه منوره پرته ده، او دا خبر رسول الله صلی الله علیه وسلم کړی، او داسې ویلي چې تاسې ولیدله عمودا احمر، سره ستن مو چې ولیدله د اور ستنه، او له مشرق نه راغلله، اذا رأیتم من قبل المشرق نه راغلله، خو یعنې د مغرب طرف ته راتللي. ځکه اوس ایران اکثره جزیرة العرب ولي، او دا کوم غټ غټ توغندي چې دي دا لکه د اور ستنې داسې دي، داسې ګړندۍ روانې وي، حرکت کوي. نو که همدغه حدیث کې همدغې جګړې ته اشاره وي، هېڅ شک پکې نشته ده، ځکه رسول صلی الله علیه وسلم خو الله عز وجل په بعضې داسې شیانو باندې علم ورته ورکړي وو، لکه هغه د قیامت علامې. نو کټ مټ همدغه حدیث ده. که سړی د عبدالرؤوف المناوي شافعي رحمه الله هغه وګوري چې انه سيبدو من نار يطلع من قبل المشرق، یو دا ده چې دغه اور ستنې به یې لکه دا د پایې څه یي د غټې غټې داسې ستن به یي د اور نه به یي د مشرق نه به راځي، او د رمضان په میاشت کې به راځي. نو ګوره رمضان هم دا ستنې هم دي، له مشرق نه به هم راځي، خو مغرب خواته به ځي. یراه اهل الارض كلهم، ټول مځکه به ویني، د مځکې ټول خلک به ویني، هغه د میډیا یې ټوله ویني. فمن ادرک ذلك فليعد لاهله طعام سنة. علامه عبدالرؤوف مناوي رحمه الله د فیض القدیر په اول جلد کې 440 صفحه کې دا حدیث راوړی ده. او د عادت دا ده چې کله امام سیوطي رحمه الله کوم حدیث
راوړي او هغه د ده په رایه باندې ضعیف وي نو دی بیا رد پې کوي. نو د خپله قوي کړی ده. دی وایي عبدالرؤف مناوي چې دا حدیث شواهد لري، یعنی قابل د استدلال ده. د سیوطي سره موافق ده چې حسن حدیث ده. نور علم الله ته ده، الله پاک مو روغ جوړ لري.